তাদেরকে রোগ নেই। سر جی السلام علیکم السلام علیکم دا مینا دا کرا سر جی السلام علیکم انام صاحب السلام علیکم سنگ رکھے جوڑے جوڑے طبیعت سے لوړو ته اجازه ورکړه مفتي صاحب خالي شکریا ده کوي به مشرون خبرې کوي چې شارت اټولو ډیر ډیر مننه کوم چې وکړه غلي مسائل ان شاء الله ډیر بیان شي ډیر سر جی زه مختصر الفاظ کې ډي سي صاحب ته کرنل صاحب ته منستر صاحب ته او می سابقه مفتي صاحب جنان صاحب ته دا خبره ذهن کې رواله ما همیش د تورا غونډه وسکیل پرایمری وسکیل 1962 کې دته درجه ملو وا او 1982 کې دته پرایمری ولا درجه ملو شپلا او تر اوسه پره هغه پرایمری درجه کې دا هغه کې بوډ کې چکیم پینزم کلوس پوس کو هغه ته ډېر تکلیف هاي وسکیل ته دوا با ته یا تورا وړه ته می سره ډېرې لکه می سره کرے خیل کلای دای تورا غونډه د منځکای دای سرافونه د وسره د نور ټولې لکې می سره د وسکیل سره ټچ دی او دا وسکیل تا پرایمری چې کاله پوس کو پینزم پوس کو نشپېژم کې دته ډېر تکلیف یې ها من مفتي صاحب جنان ټیم ټیم کې چې دا ایم پیو ز پېښور ته 15 20 مرتبه ورا غلین در پوس مې ته پېښ کړه خو وسکیل مو ته میډل درجه ور نه کړه بیا په ګورا بیا دا بیا ایم پی جوړ ټر ډی سی صاحب نو بیا هم دا باقی ما پرایمری د میډل درجه ور نه کړه بیا منستر صاحب ظهور شاکر صاحب دا چې کله پوسې دا پوسور نه مخکې چې مو ته کې مو سره دا کاول وکړه چې ان شاء الله دا زو تو ته زم میډل کوم بیا چې کله پوسه زم برکوتا ورغله پېښور ته مو چې مو وسکیل درې درجه کېم دای او تم دا پوس کې مشکلی وړ کې دي دوه دریم سه وړ کې دي غریب حالت دی نو درې کلو سه دي جدا مشته او تم شي نو مش خلک علاقې خلک ته دا ډیره फायदा ملو شي او بل په 2011 2012 کې دا کې فوج و هغه باندې دهشتګرد حمله کړی و او د پوس غرین طرف نه هغه اسکول لګیدل و هغه چر دی ورای نه کیستی او هغه کې کیم تعمیر ده نه کیستای د تمیس ایس ډیو صاحب دا ټولې میجه مکمه ول افسرون دي دا غتا پاته دوه او هغه سره چر دی ورای نه کیستی او کمرې نه کیستی دي او بل می سره تا دا زیو ته 250 تا دا دای ټول څلور کمرې پکې دي کلوسین می سره شپېش دي یو کمره کې زه دوه کلوس از چناو زه اسکول ټیچر محمد حیات او هغه سره سره امو استوزون کام دی او د مو وډ کیشتا دی کورسای نشتا په پور چینی او د مو د دفتر ترتیب نشتا ورکه 1962 نه ترتیب چلی جی 2022 تای او دا نه 30 پرغه نو تاسو دا درخواست پیښ کوم دا به تاسو نظر ساری وکړئ